او د دوزخي او د جنتي علم خو خدای سره د امام شافعي رحمت الله له دغه غالبا د 12 13 سال وردی د دیار له سوکالو په عمر کې مدرس و دا ځان له تاریخ لري درس پہ کاو او نابالغه دی او درس کوي او د حدیث او د فقه درس کوي داسې مولا دی یو ځل یې درس کاو غټ غټ مولیانو ته ناستې طالبان بره مرغۍ په جګړه شوې مرغۍ را پرېوتې نو دیخو هلکو هلکانانو کې خو د هغه هلکتوب هغه د هغې نو ټوپۍ پټکې په سر و هغه یې زر کوس کو په هغه مرګو د پاسه کېښو نو اوس شاګردانو خندل چې دا تا څوک کړه ته خو د حدیث استاد موږ له درس راکړې لکه ماشومانو کار یې وکړ چې دی وکتل نو پوه شو چې دا ماسته د وړو کار وکړ وی الصبي صبي ولو كان ابن نبي وی ماشوم که د پیغمبر زوی ولې نه خو ماشوم خو وی کړ نو دته شافعي صاحب ویله که دا شر شور غوبل وی دا هارون رشید ته مسله پېخره څه وی دا وی ما له خو جواب راځي هغه له چا اطلاع ورکړه وی راولې نو شافعي صاحب ویله موت نو ګوره لا طالب دی چې تاسو چڼې وته عالم دی خو لکه شکل نه او د عمر نه وی وای بچی د دې مسلې حل د سره دی یو امیر المؤمنین وی وای وی نه داسې خو نه کیږي ته په تخت ناستې او زره ته لاندې ولاړې دا خدای علم بیا د بی ده ته به راکوشې لاندې زه به تخت ته وخیږم او ښځه به دې راولې په پرده کې زه به دنه تپوس وکړم بیا به جواب درکم بیا ته پیش او تخت شاهي دې پیش علم به نس پکې هارون رشید هوښیار و ښځه یې مراوسته برقه کې پړونې پکې څادر کې په خپل هم لاندې راکوشې او شافعي صاحب تخت ته به راوخت وی وایه وی دغسې ما له غوسه راغله نو ما ده ته ووی چې ته ښځه یم وایي چې ته دوزخي د وی که زه دوزخي یم ته په ما په دریو طلاقو طلاق امام شافعي ورته وایي وی امیر المؤمنین وی تا چې ته د خدای د یارې نه جړا کې که نه کې وی دا خبره خو د کولو نه ده و چې تا ته پوس وکړ نو اوس به درته ووایم وی زه هره شپه پیشمني خدای ته جاړم چې خدای لوی رعیت دې راکړی دی خدای د قیامت پر ورځ به ته ما نه تپوس کې څه جواب به درکړم د قیامت تر ورځې نه یارېږم خدای د مظلوم تپوس به ته کې خدای د کونډې تپوس به ته کې د اوږې تپوس به ته کې د تږي به ته کې د سپو پیشوګانو تپوس په ما نه ته کې یا خدای چې مړ وي خو چې دا رعیت دا بادشاهي مې نه وي دا خو تبهی ده هره شپه او ښځه ته یې وایي رښتیا دی جاړي وی داسې جاړي چې ما باندې ما پرې رحم راشي سلګی وایي نو زه یم چې ساتې ونه ځي شافعي صاحب یې ښځه نه نه طلاق هغه ځای نه په مول علما را ودانګل وی تا دغه څه وایي او ته څه وایي هغه ورته وایي ګوره دی وایي چې زه د خدای نه یارېږم د قیامت تر ورځې د درېدو نه او الله قرآن شریف کی فرمائی ولمن خاف مقام ربه جنتا رستو مستقبل نہ حالی خبر دی وخیر کی یرا پرترا بس دی جنتی دی کدا چا پڑ کے دا خدا یرا او دخو خوے کدا دو زخیم نو تری پما طلاق بس تنا طلاق زمون مکلف اسباب یدن په حقیقت نه یو مکلف دا یرا چې دلته کنه بس په خدای چې کم سپی مالک اووینه داغه نه یریږي نو غپ نه کوي او چې پردې سړی وي داغه نه یریږي نو غپارې جوړ کړي کم انسان دا چې نن څومره کرپشنونه خلکو شروع کړي او دا غلا غلطې کوي د ده په زړه کې دا یره نشته چې قبر او قیامت کې به خدای تپوس کوي چې دا راشي عمل په قرآن آسان نو ځکه الله فرمایي واتقو د دې دوه وجو نه ذکر وکړه بیا وایي لعلکم ترحمون تاسو باندې به رحم وشي او که چرته چا په قرآن عمل ونه کړ نو د رحم مقابله کې بیا د خدای قهر دی بیا به قهر نازل شي شکر الحمدلله مولانا حسین احمد صاحب محمودی حفظه الله دا سخکول مدرسه جوړه او دا زمونږ د ګران قدر محترم مفتی صاحب مفتی محمد ندیم محمودی صاحب حفظه الله وزیدت مکارمهم دا غی شاگردانو کې دا غنم خدای ډیر لوی کار واغشتو کوي
داغه د شاګردان او دوستانو نم خدایو په یو مت کې ډیر خکان واغشته دا سو خبرې مې ته عرض کړلې الله دې مدرسې له مزید ترقی ورکی دا بچی دې خدای خپل عالمان او حافظان کې او چې چا دې مدرسې سره تعاون کړی دی او یا ورسره کوي الله دې داغه اجرونه په دواړه جهان ورکی وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين يوزل طول بقم فجمع دروس شريفه أصلا سبحانه